د نظم عنوان دی رڼابانګ او شمال. نظر پکې موندلې د ښایست جوور تاثیر دی، شمال په سپینه پاڼه د پنی ګوتو تصویر دی. نظر پکې موندلې د ښایست جوور تاثیر دی، شمال په سپینه پاڼه د پنی ګوتو تصویر دی. نامه د رڼابانګ په ویښ احساس کې اشنایي ده، نامه د رڼابانګ په ویښ احساس کې اشنایي ده، خوره د شپې په مخ د امیدونو رڼایي ده. لفظونو پکې کړي خپله خپله ګویایي ده، هم ذکر د جانان دی هم کامله دانایي ده. او پسته ژبه یې داسې د خوږو ټکو زنځیر دی، شمال په سپینه پاڼه د پنی ګوتو تصویر دی. ډیره مننه جی. خبرې شروع د قام په قام باندې تمام دي، په نبض رسا ګوتې خودي د خپل قام دي. ګلونه یې ستایلي که د چتر که د بام دي، راوړي د فکر هغه څه چې دلته عام دي. او ملت ته یې د ځان د حیثیت کړی تشهیر دی، شمال په سپینه پاڼه د پنی ګوتو تصویر دی. ډیره مننه. د حسن پلوشې پکې راټولې په یو کور دي، د مینې واردات پکې د ویر په اوف ټکور دي. مضمون کې چپې د ښایستونو لا په زور دي، د ژوند په فلسفه کې راڼه توري په شور دي. آواز کې سبق د خپل ژوندي او ویښ ضمیر دی، شمال په سپینه پاڼه د پنی ګوتو تصویر دی. ډیره مننه. بهبود د ژوندانه له اساني غواړي لګیا دی، رهبر د امنیت دی او ملګری د سبا دی. که ته وایې نو ستا دی او که زه وایم زما دی، شمال په حقیقت کې د دې ټولې پښتونخوا دی. مننه جی. ډیره مننه. بهبود د ژوندانه له اساني غواړي لګیا دی، رهبر د امنیت دی او ملګری د سبا دی. که ته وایې نو ستا دی او که زه وایم زما دی، شمال په حقیقت کې د دې ټولې پښتونخوا دی. لیکلی لکه خط د پیمانې د سر لکیر دی، لیکلی لکه خط د پیمانې د سر لکیر دی، شمال په سپینه پاڼه د پنی ګوتو تصویر دی. دننه په جذباتو کې خپل حال ته رسېدلی، جوړښت کې د فن دومره جوړښت کې د خپل فن دومره کمال ته رسېدلی، هنر یې د سپېڅلي فکر ټال ته رسېدلی، د حسن په معنی تلی بلال ته رسېدلی. او خندیږي خندنو سره غمجن سره زهیر دی، شمال په سپینه پاڼه د پنی ګوتو تصویر دی. ټوپک او د مرمیو قایل نه دی امن غواړي، د ترنګ سره د ژوند نغمه په ټکو کې رانغاړي. د علم منطقونه په پښتو ژبه کې ژباړي، خندیږي په ښه وخت او په بد وخت کې د قام جاړي. لیدلی غم ځپلی مې د قام سره په ویر دی، شمال په سپینه پاڼه د پنی ګوتو تصویر دی. ولاړ د پن په صف دنګه غړۍ په امتیاز دی، ولاړ د پن په صف دنګه غړۍ په امتیاز دی. راوړی د سوز سره د نوي سرور ساز دی، په مینه کې ښودلی یې د ښو وختونو راز دی. لهجه کې خوږلک ډکه ځانګړی انداز دی، او منم د دیر شمال مې د غزل ریښتونی میر دی، شمال په سپینه پاڼه د پنی ګوتو تصویر دی. او د نوي فکر سر یې د ساهو فکر رڼا ده، د نوي فکر سر یې د ساهو فکر رڼا ده. بخلي تخیل یې د احساس وجود ته ساده، نظر یې په لټون کې اړولې دا دنیا ده. ساتلې یې ښکاره ده هم ستایلې یې ښکاره ده هم غندلې یې جفا ده. د نوي فکر سر یې د ساهو فکر رڼا ده، بخلي تخیل یې د احساس وجود ته ساده، نظر یې په لټون کې اړولې دا دنیا ده. ستایلې یې ښکلا ده هم غندلې یې جفا ده. او د ډیرو مریدانو په لږ عمر کې لوی پیر دی، د ډیرو مریدانو په لږ عمر کې لوی پیر دی، شمال په سپینه پاڼه د پنی ګوتو تصویر دی. آخري بند به ویم چې
بسر چې د مینې لاس سیخو دی خپل سحر دی ولاړ ځکه لالی د شهرت د بام په سر دی او د مینې کلوي غر دی هم د مینې سمندر دی رنگونه د ښایست لري ځلانده منور دی او جاګیر لکه ښایست مې په قبضه کې د کشمیر دی شمال په سپینه پاڼه د پنی ګوتو تصویر دی نظر پکې موندلی د ښایست ژوند تاثیر دی شمال په سپینه پاڼه د پنی ګوتو تصویر دی